نو یو وخت چا پوښتنه ځینې وکړه سي عبدالله ستا خو ډېر خلکه تابع دي، په تا باندې خو ډېر خلکه فصیح دي او ډېر خلکه ستا خبره مني، ته ولې داسې کوې؟ او دا ظالم بادشاه ته وینې لیکن ته لمونځ له ده څخه پټ په یو کونج کې وکړې، له هغه وروسته بیا جومات هم وکړې، نو ته راولاړ شه د ده مخالفت وکړه، خلک له تا سره ولاړ دي. عبدالله ابن عمر ورته فرمایي اوس خو باچا ظالم بادشاه دی، که چیرې زه مخالفت وکم نو د مسلمانانو تر مابین اختلاف راځي. زه دا نه خوښوم چې په مسلمانانو کې فرقې جوړې سي، په مسلمانانو کې یو د بل لپاره توره او ماشینان راواخي او یو بل مسلمان سره ولي. نو ستاسو ته زه یو وصیت کوم، که چیرې تاسو دا غواړئ چې له موږ څخه دا ظالم حکمران او دا ظالم بادشاهان زموږ له سره څخه لرې سي، پر موږ باندې یو حاکم باچا راسي او یو ښه حکمران راسي، د هغه دپاره تاسو ته وصیت دا کوم چې تاسو په خپلو اعمالو کې پابندي وکئ، تاسو خپل اعمال برابر کړئ. نو ګوره د الله رسول ابو ذر غفاري ته په دې حدیث مبارکه کې 3 امر وکړو. یو امر خو دا ورته کړی چې تاسو لمونځ په خپل وخت باندې کوئ، په لمانځه کې د یو چا خیال هم مه ساتئ، چې کله د مسنون وخت رالی د لمانځه که څه هم جماعت نه وي په خپل وخت باندې لمونځ کوئ. دویم یې دا ورته ویلي دي که چیرې له هغه وروسته جماعت ودرېدی تاسو لمونځ مه پرېږدئ، لمونځ یو عظیمه فریضه ده. او دریم حکم دا سوی چې له صحابه کرامو له حالاتو څخه معلوم سوی تاسو له هغه څخه بیا انکار مه کوئ، ځکه په انکار کې بیا اختلاف راځي. نو نن راسي زموږ ستاسو د معاشرې یو څه حالات وګورو. زموږ ستاسو په معاشره کې نن زموږ ستاسو پر سر باندې چې کوم حکمرانان دي، که بادشاه دی که وزیر دی او تر ډېر اعلان دي چې کوم حکمرانان دي، او داسې په کلي علاقه کې چې کوم ملکان او مشران دي، دا ټول هغه کسان دي چې هغه له دین څخه لرې دي، ټول هغه کسان دي چې هغه نه دین پیژندي او نه مذهب پیژندي. او تاسو وګورئ چې موږ تاسو پر خپل ځان باندې کم کسان مشران کړي دي، هغه قومي مشران وي، هغه ټول ګمراه خلک دي. په قوم کې هم هغه سړی مشر وي چې هغه تر ټولو ګمراه وي. لیکن تاسو وختي تاریخ وګورئ، محمد رسول الله د ټولې دنیا دپاره خاتم النبیین دی او امامت هم د کړی دی. او مسنونه طریقه دا ده چې کوم سړی حاکم وي، کوم سړی بادشاه وي، کوم سړی ملک وي، دغه جماعت به هم د هغه په غاړه کې وي. لیکن زموږ ستاسو حکمرانان وګورئ، که چیرې پر یو سټیج باندې له ده څخه د تلاوت خطاب وسوي، دی به د قل هو الله احد په ځای باندې قل هو الله الصمد وایي. دا په میډیا باندې دا ویډیو وستا چې زموږ ستاسو د حکمرانانو تر اوسه پورې والله العظیم که د لمانځه الفاظ لا هم زده وي. نو عبدالله ابن عمر و د خپلو کسانو ته څه وایي؟ دا نه ورته وایي چې تاسو د حکمرانانو په مقابل کې ودرېږئ، دا نه ورته وایي چې تاسو د هغو مخالفت وکئ، هغه ته وصیت دا کوي چې تاسو په خپلو اعمالو کې تاسو خپل اعمال ستاسو خپل کردار سم کړئ. د الله رسول فرمایي چې پر قوم باندې چې حاکمان الله تعالی مقرر کوي هغه د دوی و اعمالو ته ګوري. که چیرې د انسان اعمال سم وي، د هغه اقوال و افعال، د هغه رفتار و گفتار، د هغه طرز و طریقه، د هغه صورت او سیرت د محمد رسول الله په نقش و قدم باندې برابر وي، پر هغه باندې به حکمران هم داسې کس راځي. نو موږ ته پکار دا دی چې موږ تاسو باید په پارټۍ کې نه وغږېږو چې پلانکی وزیر دا رقم ته دی، پلانکی حکمران دا رقم ته دی. لیکن نن په معاشره کې بله خبره نشته چې په مجلس کې سره کښېني، یو د یو پارټۍ ځان ته صفت کوي، بل د بلې پارټۍ صفت کوي. نه د پارټۍ خبره نه ده، د حکمران خبره نه ده، د بادشاه او د وزیر خبره نه ده، بلکې دا ټول زموږ ستاسو اعمال دي. که چیرې موږ تاسو خپل اعمال سم کو، الله تعالی به زموږ ستاسو له سرو څخه ظالم حکمران ایسته کړي.
یا به د دغه ظالم حکمران په زړه کې الله تعالی نرمي ور واچي، بیا به دغه ظالم حکمران وي، الله تعالی به دې ته هدایت کړي، بیا به دغه ظالم حکمران دا ټول قوم ساتي. نو دغه زموږ ستاسو د اعمالو نتیجه ده.